السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه نصرت الله ته سلام. تاسو ته پښتو ټیپس یوټیوب چینل ګورئ. په نوموړي ویډیو کې زه غواړم له تاسو سره یو نوی کوین شریک کړم چې تر اوسه په آنلاین صرافیو کې لیست سوی نه ده او تاسو ته فری دغه کوین درکول کیږي. نو تاسو به اوس د دغه کوین فری ارننګ کوئ او وروسته له هغه نه چې صرافیو کې لیست شو نو تاسو بیا کولی شئ دا په ښه قیمت باندې خرڅ کړئ. دغه کوین چې ده کاملاً اعتباري کوین ده. ټیلیګرام له دې نه حمایت اعلان کړی ده. د ټیلیګرام په حمایت باندې دغه کوین مخته ځي. کاملاً حقیقي ده. دا چې څه وخت به لیست کیږي د دې وخت معلوم نه ده، خو تاسو باید په پیل کې فری ماینینګ وکړئ، ځکه دا تاسو ته هیڅ تاوان نه لري، هیڅ نوه سرمایه له تاسو نه غواړي. نو دغه چې ده د زه راځم د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې، تاسو به د دې ویډیو په ټایټل یا سرلیک باندې کلیک وکړئ، ډسکرپشن به درته راخلاص شي. په هغه ځای کې به تاسو ته یو د ټیلیګرام د ګروپ لینک وي، په هغه به کلیک وکړئ. په هغه ګروپ کې به جاین سیم. وروسته له هغه په دغه ګروپ کې د دغه کوین لینک پروت ده، په هغه باندې به کلیک وکړئ. هلته کله چې تاسو کلیک وکړئ دغسې صفحه به راخلاصه سي. تاسو ته دلته به په مینیو باندې کلیک وکړئ، سټارټ به واخلئ. کله چې سټارټ واخلئ دغسې صفحه تاسو ته راخلاصیږي او یا به وروسته له هغه نه به تاسو ته پلی راځي په دې نقطه کې، چون ما سټارټ کړی ده نور مخته نه ځي. دلته هاو ټو پلی، لیټس ګو، جاین نوټ کوین کمیونیټي دغه بخشونه راځي. وروسته له هغه نه شو مای پروفایل په دې باندې چې کلیک وکړئ، دلته پلی ده. په پلی کې به تاسو کلیک کوئ او وروسته له هغه نه به تاسو ته صبر وکړئ دغه صفحه د دې راخلاصه سي. کله چې د دې صفحه راخلاص شوله په دغه شکل باندې تاسو د دې ماینینګ کولی سئ. دلته بخشونه دي بوست، ارن، فرین. دغه فرینس چې ده په دې جي کې تاسو نور کسان په خپل لینک باندې راوستلی سئ. ارن کې ځینې هغه ورکوي دوی چې پلانکی چینل جوین کا یا ټویټر کې پلانکی فالو کا. دغه ځینې بخشونه لري چې هغه هم د همدې ناټ کوین پورې مربوطه بخشونه دي، بوست کیږي. نو په دې برخه کې تاسو کولی سئ د خپل ځان لپاره ارننګ وکړئ. په ډیر آسوده شکل باندې تاسو ته په 15 دقیقو کې 15 زره کوینونه درکوي. نو چیرې دغه لانچ سي ښه قیمت اخلي، ممکن تاسو ښه ښه سرمایه درته برابره کړه. او که لانچ نه سي او یا لیست نه سي په صرافیو کې، مهمه نه ده چې دا تاسو صرف انټرنیټ ضایع کړی ده، یو څه وخت هم ضایع کړی ده، نور دا تاسو ته کوم بل نقدي تاوان نه لري. په همدې شکل باندې څه موده مخکې د آیس نیټورک په نامه باندې یو سیستم یو هغه کوین مخته راغی، پری ارننګ یې وټول. په دې پورې اکثریت په دې پورې خندل چې یعنی دا اسې ټوکې دي، ولې اوس په اوکې اکس کې دغه هغه لیست سوی ده. نو نه پوهېږم څویم تاریخ بعد دا په دې اوکې اکس کې لیست کیږي او کولی سي چې په دې باندې ټریډ وکا، خرید و فروش وکا، ډالرو ته وړئ په بازار کې دغه ډالر خرڅ کا. نو هغه چې دا تقریبا د هغه ماینینګ هم راتلونکي و میاستې نور هم دوام کوي چې خپله دغه آیس نیټورک په ټویټر کې په اکس پروګرام کې دلته پوسټ کړی و، لیکلی و چې تر ومې میاستې د دغه 2040 امکان دی ولري چې د دې ماینینګ فری واوسیږي. نو د همدغې ویډیو په ډسکرپشن کې زه د آیس نیټورک لینک هم اچوم، هغه جاین کوي، هغه ګوره په حقیقت باندې بدل سه. هغه یو څه نورې پروسې لري چې یو کیکس آنلاین صرافی به په خپل الکترونیکي تذکره باندې جاین کوئ، ویریفای کوئ، او وروسته له هغه نه به تاسو د خپل آیس نیټورک د ریسیو ادرس راخلی، په آیس نیټورک کې به اچوي او تاسو ته به بیا دغه پیسې مستقیما کله چې لیسي له دیج نه او کیکس آنلاین صرافی ته ځي، تاسو کولی سئ په ډالرو باندې واړوي او نغدې په بازار کې ترلاسه کوي. له هغه نه مخته دغه ناټ کوین د دې ارننګ شروع کیا، دا واخلی، د دې خرید وکیا،
ولی په دې دا هیڅ تاوان تاسو ته نه لري او ګټه که مثال دا تاسو 15 لکه 6 لکه د دغه هغه په طول دی وخت کې دومره کوینونه واخلي هلته د 0.00001 هغه ولریم تاسو ته $1,000 $2,000 جوړی نو د دغه کوین فری ارننګ ماینینګ خامخا وکړئ. د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک درته اچوم او هغه ملګری چې غواړي په آنلاین برخه کې کاروبار وکړي، آنلاین پیسې وګټي، په مهربانۍ سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د ویډیو لایک کړئ او د بل آیکن فعال کړئ ترڅو نوې ویډیوګانې موږ نشروو تر تاسو پورې در ورسیږي. تر بلو ویډیو مو په لوی بخون کې خدای سپارم.